पाकिस्तान पाकिस्तान जोड़ो मुंगयो नवे पाकिस्तान कोई तमुआद दाच बादशाह इमरान खान जोड़ो मुंगयो नवे पाकिस्तान पाकिस्तान जोड़ो मुंगयो नवे पाकिस्तान पाकिस्तान जिंदाबाद इमरान खान जिंदाबाद इमरान खान जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी तासु गवीर मौजूद यू पायून कौशल ब्यासा के लुलखोड़ के मुग सर चकंदे मौजूद दे सूबाई रहनुमा हाजी जान ज़ेब खान नन चकम गुंडा उस वदल तदा कम गुंडा रा गुंडा शवेदा कम बशरान रा गुंशवी दकली दे हवाले से मुंगा दूसरे सो खबर को जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम जी तासु हो सूबाई रहनुमा होंगे और सोशल वर्कर होंगे खो ददी कली चिकम दी रिक्वायरमेंट अब दियो बल खबर दा विदा से खबर रागले चियरा दा हल्का चिकम दा पीके 55 तक कन्वर्ट शो नो आया कम वादी चिशवी दी द मलिक से ब द एमपीए मलिक शौकत से ब तरफ ना नो दाखिल को सरोज दा पिकर जोड़ शवी च कचरे दा इलाका चिकम दी दा पीके 55 के पाते शवा नुजमुग सर चिक वादी शवी दी आया मलिक शौकत से बदा कारून कई पदे हवाले सर सवाई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुंगा खो पदी सिलसिला के रागुन शवी द मरगर ढेर ज़्यादा खदशात और वाकई की नोटिफिकेशन शवे यारा दा खो पीके 55 तले दा और द मरगर ढेर ज़्यादा चकम दे नो तहफ़ुज़ात यारा उस खो चकम दे नो चूँकि जमुंगा एमपीए मलिक शौकत हो और द पीके 55 एमपीए चे दे नो द बले पाटे न दे चे आया दा कारून बा जमुंगा उशी और को वो निशी दा खदशात पदा सिलसिला के मुंगा यो मीटिंग द नमख के माद मलिक साहब सरा खपल एमपीए सरा खबर कड़े वा आगे चे ना दा खबर निश्ता 2023 पूरे बा जो एमपीए यमा और बल मुंग दा कोशिश हमको चको पदे के दा से कानूनी सकम पकी चमुंगा चकमने नो वापस पदे पीके 48 के पाती शुजा का चमुंग ढेर ज़्यादा द खपलो मरगरो पर खपई ओ मुंग गाड़ू चमुंग दे पीके 48 के पाती शुजा का पीके 48 के जमुंगा ढेर ज़्यादा द यो बल सरा अंडरस्टैंडिंग पाती शो द यो बल खुई बू बांधे पोए शो और द यो बल सरा बिल्कुल चकमने नो द बिन रिश्ता नवा खो बल सियासी रिश्ता बांधे मुंगा दा से पयो पड़ी यो बल सरजान तड़लो चमुंग द यो बल लोस्ट जुदा की गुरु मुंगा ढेर ज़्यादा पदे खबर बांधे खपई नो पागे सिलसिला के चकमने नो मुंगा दे मरगरो खदशात हु और आगुन शो यो मीटिंग मुंगा ओको और मलिक साहब चे से कसम इस खबर निश्ता द टोलो टाइगर्स और दे आवाम और द यूसी में से दखल को चकम दे नो दा खदशात लड़का चे दा सीस कसम बनी शिके दे जमा शपा और बच कम ने दमिया से नूर यूनियन कौंसिल संग खिदमत कोम आग खिदमत और आग फंड बच कम दे पखपल यूसी मियासा के लगो दे इलाके और दे आवामो को फॉरेन पॉलिसी दा और को लोकल पॉलिसी दा को अगर सेहत पॉलिसी दा को तालीम पॉलिसी दा इंशाल्लाह यो वाज़ेह फ़र्क बा महसूस की आगे से यो खबर ऐड कोमा और दा से मुबालगे सर ना जो महमूद खान था और आतिफ खान था और नूर चकम चारवाकी दी अभी तो सदा वेमा को चरिता सुदा मलिक शौकत हर किस्म मिनिस्ट्री में लोअर कड़ा नो जिता सुतावेमा चे पीके 55 पीके 49 और पीके 48 द दे द्रियो हल्कों को बिल्कुल चकम ने बेगम हुए ऐसे को पटोल दगा की ब्या मिनिस्टर द टोल के पीके भी अर्ज के बदे चकम ने खपल डिपार्टमेंट दे पटाप पांदे चली संग आतिफ खान एजुकेशन पटाप चलो लो ज चकम दे यो गटा तजर्बा लरी और जो दा रिक्वेस्ट कोम दीता चे मेहरबानी के दिलता सो चकम ने मिनिस्ट्री वर के और मन गौली दिल पदे यूनियन कौंसिल में आसा के पदे के लका बाज दास जरूर दी चाहे कि चकम दी स्कूल ने दी फाई के उस्तादान कमे दे दन चकम दनास दे वलूद बेंच ने दी अगनिश्ता दे वालों पर शुरू बाना सी बल चे दिल तक मुंगा लका मेन पॉइंट का तो दोपहर यो जुमात
کې په نورو حلقو کې چې کوم دی سولرایزیشن شوی د دې خلکو دا ګیله ده چې ولې په دې علاقه ولې دی شوی موږ خو ډېره مینه وکړه ملک شوکت صاحب سره نو ولې موږ سره دوی لکه داسې مینه نه کوي چې دا سولرایزیشن وشي هغه خو جي کو تاسو ګورئ زموږ د حکومت څخه تقریبا 15 شپږ میاشتې وشولې نو په 15 شپږ میاشتې کې زموږ بجټ لا راغلی هم نه دی او چې د جون نه پس انشاءالله دوی بیا ګیله کوي شکوه کوي خفګان کوي نو ابه په ځای کوي د جونه پورې د دې ګیله شکوه چې ده نو زما خیال دی دا به کوو خو لکه دونه صبر به کوي 15 شپږ میاشتې کې هېڅ هم نه کېږي او باقي سکولونو دپاره خو لکه عاطف خان منسټر او که مونږ کمپین کړی دی یا مونږ ټول KP کې کمپین کړی دی نو هغه زیات تر مونږ چې کوم دی نو د عاطف خان منسټري و ایجوکیشن چې هغه ډېر د لاندې نه راچوت کړي دي او ډېر ټاپ پوزیشن ته لګولي دي نو سولر سیسټم به هم لګو انشاءالله بینچونه به هم راوړو او په دې کال کې به انشاءالله ورته دا موږ کمپلیټ کوو برابر وبه که خیر توجه د مخکې نه چا نه ده ورکړی زنګ پې امپیګان د نورو پاټو پاتې شوي دي ایو سره هسې ګپ لګولی دی څه خاص توجه یې نه ده ورکړې انشاءالله مونږ کوشش کوو چې 15 کاله مونږ خپل برابرو بیا به دې ته پته لګي چې پاکستان تحریک انصاف په یونین کونسل میاسه کې څه کړي دي دا موجود دي ملګري کارکنان موجود دي څه وایي زمونږ د غونډه هم په دې باره کې راغونډه شوې ده په دې موضوع باندې چې بهي زمونږ لکه د PK 48 کې زمونږ د یونین کونسل چې کوم دی دا د PK 55 سره ځي وارل د ټول مرګ دا دغه دی زمونږ ملک صاحب تقریبا هغه شان نه دی څنګه چې د خلکو سوچ ته او یا مطلب دا داسې یو خبره ده انشاءالله زموږ ملک صاحب غیرتي سړی دی او په څومره چې 15 کال تېرېږي انشاءالله چې څومره په نور دا کې کار کوي داسې به زموږ په یو سیماسه کې کار کوي دا خبره داسې راځي چا به موږ کار نه کړی او اوس به انشاءالله زموږ د امیدونه دي MPS خوال لري دغه وکړه دا خو بکیږي کنه اوس خو بکیږي ستاسو خبرې به بالکل کور کی انشاءالله دا زموږ پوره امید ده دا زموږ پوره انشاءالله یو خوب رشتہ کېدی دي او دا بکیږي انشاءالله او ستاسو تاسو دغه سره دا خبر کوم د کیمرې په دغه باندې چې زه او نور چې کوم مشران دي مخکې زموږ په صوبه کې هغوی ته دا کوم خاص کر وزیر اعلی صاحب ته چې بهي زمونږ دې MPL کم سے کم منسټري ورکوي که زمونږ د علاقه به داسې او مونږ به داسې یو لکه یتیمانان چې خلک پاتې ګوري کم سے کم مونږ ته د دې ځای ګوره منسټري پکار ده زمونږ د MPS صاحب ته منسټري پکار ده دا دوی لپاره مونږ نه لګیا دا ځان ته پر لګي دا موږ د قوم ته پر لګي دوی منسټري کې وشو کوم څه په دغه نه کېږي فرق نه پروزي فرق نه پروزي جی نو ته کې پیسې وي نو ته وکړو شي که پیسې نه وي زموږ دغه حالي لکه څنګه چې خو نه داسې بنې ان شاء الله موږ دغه نه خو خو نه داسې بنیو لکه پوره بنه شو که منسټري وتراله نو پیسې به زیاتې راشي دا به زموږ د مشرانو زموږ سره ډېر ښه دا راته ووایه جي چې دې علاقې دپاره ملک شوکت صاحب له منسټري پکار ده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ټولو نه مخکې ستاسو جیون نیوز چینل شکریه ادا کوم په دې باندې خو یو پروګرام دوه مخکې مونږ کړو مونږ چې څومره میټینګونه شوي دي په هغې باندې خاص کر د ملک صاحب دپاره زه بذات خود د ډېرو تر د مشرانو پورې د MNA-ګانو MPA-ګانو د CM صاحب پورې دا خپل اپروچ ما کړی دی او زما تم امید دی چې انشاءالله کله به دا منسټري ورکوي ځکه چې زموږ د علي محمد خان سره د مرکزي جنرال سیکرټري چې کوم دی د ټیم کې مانا نوم هېر شو ساري هغوی سره هم زموږ خبرې شوې وې نو هغوی خو زموږ سره وعده کړې ده موږ ورته وایي چې یاره هر څنګه زموږ د حلقه موږ د MPA دپاره نه غواړو دا منسټري موږ د MPA دپاره نه غواړو دا منسټري موږ د خپل حلقې دپاره غواړو ځکه چې زموږ حلقه په ټول ډسټرکټ مردان کې PK 48 ډېر پسمانده ده ډېره پسمانده پاتې شوې ده نو په دې وجه زما CM صاحب ته خاص کر خان صاحب ته مرکزي قیادت ته دا ریکویسټ دی دا سوال دی چېرې جي زموږ په دې حلقه باندې خصوصي رحم وکړي